سلام یک خان نری پینزو بجو تا خراغلاس نندوانه یادوشان بعد یو سور دریسو یو نویم المریسکال ده غوی سورلا سلورم اچه 2012 زگدیسکال ده اپریل درویشتم نیچه سر سمانو خوری ویان درو حلای شرط احمد زک افغان حکومت له امریکا سره د افغانستان د تګلاریز تړون د هوکړه لیک جزئیات اعلان کړل. افغان حکومت وایي دغه هوکړه لیک پر بنسټ د افغانستان له خاورې څخه به د امریکا له لورې د ګاونډیو هیوادونو پر ضد هیڅ ډول ګواښ شتون ونه لري، خو که چیرې د ګاونډیو هیوادونو له لورې پر افغانستان برید وشي، امریکا به له افغانستان سره همکاري وکړي. د هیواد بهرنیو چارو د وزیر په وینا د امریکا مهمې غوښتنې له فساد سره مبارزه او په افغانستان کې ښه حکومتولي او د قانون واکمني ده. دوان حکومت پواینا د دواړو هیوادونو د تګلاریز تړون د هوکړه لیک لاسلیک یو کال وروسته له 2014 کال وروسته د امریکایي ځواکونو د ماموریت د څرنګوالي په اړه یو بل هوکړه لیک لاسلیک کیږي. د افغانستان او امریکا ترمنځ ستراتیژیک هوکړه لیک اته څپرکی لري چې پکې مقدمه او د ډیموکراتیکو ارزښتونو د ساتنې پیاوړي کول، د تلپاتې امنیت ټینګښت، د سیمه ییزو همکاریو پیاوړي کول، اقتصادي او ټولنیزه پراختیا، د دولتي ادارو پیاوړي کول او حکومتداري، د دغې هوکړې د پلي کولو لپاره لازم تدابیر او د دغې هوکړې وروستي احکام شامل دي. په دې اړه د بهرنیو چارو وزیر او د ملي امنیت سلاکار د ملي شورا په غونډه کې له امریکا سره د ستراتیژیک تړون په برخه کې معلومات ورکړل. د دوی په وینا د دغې ستراتیژیکې هوکړې په برخه کې د سیمې له هیوادونو سره مشوره شوې او ډاډ ورته ورکړ شوی چې د افغانستان له خاورې څخه به دوی ته د امریکا لخوا هیڅ ډول ګواښ نه وي. ایالات متحده یک بار دیگر تاکید میکنه که د جستجوی ایجاد تاسیسات دائمی نظامی در افغانستان نبوده و در پی حضور نیست که تهدید را متوجه همسایگان افغانستان بسازد. ایالات متحده تعهد می نماید که از قلمرو و تاسیسات افغانستان به عنوان نقطه آغاز حملات علیه کشورهای دیگر استفاده نمی کند. خود افغانستان حکومت وایي که چیرې ګاونډي هیوادونه د افغانستان ملي ګټې وګواښي، نو په هغه صورت کې به امریکا له افغانستان سره مرسته وکړي. ایالات متحده تاکید میکند که هر گونه تجاوز بیرونی علیه افغانستان را موجب نگرانی شدید خود میپندارد. در صورت وقوع چنین رویدادی طرفها باید هرچه عاجل در مشورت با هم پاسخ مناسب را به شمول اقدامات سیاسی، دیپلماتیک، اقتصادی و یا نظامی و توافق هر دو طرف و در مطابقت با احکام قوانین اساسیشان به تطبیق. د افغانستان د حکومت په وینا د دواړو هیوادونو ترمنځ ستراتیژیکه هوکړه د 2014 کال وروستیو څخه د 2023 کال تر پایه ده چې په یو اړخیز ډول به نفسخه کیږي. این موافقتنامه لا ختم سال 2024 میلادی مدار اعتبار است. طرفها می توانند با موافقت کتبی مشترک 6 ماه قبل از تاریخ انتصاب این موافقتنامه را به یک دوره دیگر طبق توافق قبلی تمدید نمایند. این موافقت نامه می تواند با موافقت کتبی هر دو طرف در هر زمان تعدیل یا فسخ گردد. له امریکا سره د افغانستان د ستراتیژیک هوکړې له مخې دواړه هیوادونه یو بل سره برابر بلل کیږي او افغانستان به د ناټو د یو متحد په توګه وپیژندل شي. د دغې هوکړې په یو برخه کې راغلي چې امریکا به د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې په برخه کې مرسته کوي او د امریکا له تر لږه 50% مرستې به د افغانستان د اقتصادي لومړیتوبونو په برخه کې لګول کیږي او دغه شمېره کیدای شي چې تر 80% پورې زیاته شي. خو امریکا هم په دغه هوکړه کې له افغانستان څخه غوښتنې لري. که مثلا ما باید حکومت داری خود را درست بسازیم مقابل کرپشن و اینا مجادله بکنیم، سیستم اداری خود را درست بسازیم، سیستم اقتصادی خود را شفاف بسازیم. د افغانستان حکومت وایي چې له امریکا سره د افغانستان له ستراتیژیک هوکړې یو کال وروسته به د بهرنیو ځواکونو د شتون د څرنګوالي په برخه کې یوه بله هوکړه هم لاسلیک شي. د افغانستان او امریکا د ولسمشرانو لخوا د ستراتیژیکې هوکړې د لاسلیک کېدو وروسته به دغه هوکړه لیک د تایید او یا هم رد لپاره ملي شورا ته واستول شي. د ملي شورا غړي سره لدې چې د افغانستان او امریکا د تګلاریز هوکړې لیک د سند د متن له وروسته کېدو هرکلی کوي، خو له افغانستان سره په پوځي او اقتصادي برخو کې د امریکا د مالی مرستونه مشخص والی او د امریکا د اډو او پوځي شتون یادول پر دغه سند د دوی د نیوکو له مواردو څخه دي. د افغانستان او امریکا ترمنځ د هوکړه لیک له وروستي کېدو وروسته د پارلمان غړو د دغه هوکړه لیک د هرکلي په خوا کې د امریکا د مالي مرستو نه څرګندوالی او د پارلمان په واک کې د دغه سند نه سپارل د پوښتنې وړ بللي. یک تعهد مبهم را در
سند میپذیرد به نام کمک اقتصادی به افغان‌ها. کله چی دوار هوادونو حکومتی چارواکو مشرانو یا جمهور رئیس مقابل کې بل جمهور رئیس او یا وزیر خارجه مقابل کې وزیر خارجه موافقت نامه امضا کړه په رسمي شکل باندې په اصولي شکل باندې د روسي جرګې لارې موږ دراله موږ نو تاسو باندې منفي اورت فیصله کړو. په همدې حال کې سپنتا وایي چې امریکا له نورو هیوادونو سره د ستراتیژیکې هوکړې د لاسلیک کولو پر مهال نشي کولی چې د کانګرس له تایید پرته د هغو پیسو کچه چې غواړي مرسته وکړي وټاکي. دولت امریکا نمیتواند بدون تایید کانګرس آن کشور به کشور مقدار کمک تایید که ما سالانه یا برای 10 سال یا 5 سال این خط کمک میکنیم، مگر اینکه بین این دو کشور یک معاهده وجود داره. چون قرارداد است، پس در قرارداد چنین تعهد دولت امریکا کرده نمیده. اخو بیا د ولس جرګې یو شمېر خړو په دغه هوکړه کې د امریکا د ګټون د ناڅرګندوالي او د هغه هیواد د شرایطو په اړه اندېښنه څرګنده کړې. سپنتا د دغې پوښتنې په ځواب کې چې آیا امریکا به د افغانستان په چارو کې د بهرنیو په تېره بیا د ګاونډیو هیوادونو د لاسوهنې مخنیوی وکړي داسې وویل. حمایت شده از خارج از کشور و همچین مداخلات کشورهای دیگه از طریق سطور پنجم حاکمیت بر رسانه ها نفوذ در دستگاه های دولتی تبلیغ یک ایدئولوژی بین المللی ضد منافع ملی ما قرار داریم و این شامل پاکستان هم تنها نمیشه در جاهای دیگه هستن یک واقعیت است بدون شک. اما یک جنگ آشکار بین دو کشور نیست. ما در تمام سند از یک در مبارزی بر مبارزی مشترک دو کشور با تروریسم بین المللی و تروریسم تاکید کردیم و از جانب دیگر در صورتی که جنگ‌های متداول کنونسیونی هم عملی و سنتی هم وجود بیاید در چنین صورتی هم دو کشور همکاری میکنه. ډاکټر سپنتا وایي چې د دغې هوکړې د وروستۍ کولو په برخه کې له زیاتو کورنیو او بهرنیو ستونزو سره مخ شوي، خو د دغو ننګونو په اړه یې څه ونه ویل او له پارلمان څخه یې وغوښتل څو دغه سند تصویب کړي او هیواد له امنیتي، سیاسي او اقتصادي ننګونو څخه وژغوري. له امریکا سره د افغانستان د تګلاري هوکړې لیک د لاسلیک په اړه افغان حکومت ته د ځینو مخالفو سیاسي ډلو خبرداری او د شیکاګو له غونډې مخکې له آلمان او استرالیا سره د افغانستان د تګلاریزو تړونونو لاسلیک. بیا هم نړۍ 5 بجو ته ښه راغلاست. د افغان حکومت ځینې مخالف سیاسي ډلې خبرداری ورکوي چې که چیرې په حکومت کې سمونې او بدلونونه رامنځته نه شي، له امریکا سره د افغانستان د تګلاریز هوکړه لیک لاسلیک به د هیواد لپاره ګټور نه اوسي. په همدې حال کې د افغانستان ملي ائتلاف وایي چې ولسمشر کرزي باید دغه هوکړه لیک د متن له وروسته کېدو مخکې سیاسي ګوندونه هم خبر کړي وای. سر له دې چې د حق او عدالت ګوند له امریکا سره د افغانستان ستراتیژیک هوکړه د افغانستان تر راتلونکي په ګټه بولي، خو خبرداری ورکړی تر هغې چې د حکومت په ډانه کې بشپړ بدلون رانه شي، نو په اقتصادي، د امنیت د ټینګولو او د هیواد د سیاسي وضعیت د ښه والي برخه کې به د دغې هوکړې لاسلیک اغېزمن نه وي. اگر ما اصلاحات را در دولتداری خود به میان بیاریم، تطبیق قانون و عدالت در سیستم نظامداری افغانستان بیاید، ما استفاده های خوبی را از فرصت های آینده در نتیجه عقدی پیمان می کنیم. اما باز هم اگر حکومت آنچه که در 10 سال گذشته بود به می شکل ادامه بده، این پیمان باز برای ما هیچ مؤثر نخواهد بود. په همدې حال که در افغانستان ملی ائتلاف وایي تر هغې چې د دغې هوکړې په جزئیات او څرنګوالي پوه نه شي، په اړه یې څه نه وایي. آقای کرزی تمام طرف ها را در جریان جزئیات این سند قرار بده. ما ببینیم که آیا این سند تا چه اندازه در چوکات منافع ملی افغانستان است و تا چه اندازه افغانستان زیر سلطه و سیطره دیگران میبره. بل پلو د حقوقی چارو شنون که هم د افغانستان و امریکا ترمنز د استراتیژی که حکره د حقوقی ارخ پرده نیوکه کهید. هنوز هم در حال ابهام است که آیا این مسوده یا سندی که دیروز دولت افغانستان اعلان کرد که نهایی شده، این حیثیت یک سند استراتیژیک داره یا مایده استراتیژیک. دغه شنون کی په دغه هوکړه کې د امریکا د غوښتنو د ناڅرګندوالي له امله نیوکه کوي او هغه د پوښتنې وړ بولي. ویل کیږي چې ښایي سبا ته ولسمشر احمد کرزی د حکومت له مخالفو سیاسي ډلو له مشرانو او جهادي مشرانو سره د افغانستان او امریکا ترمنځ د ستراتیژیک تړون په اړه خبرې وکړي.
ټاکل شوی د شیکاګو لغونډې مخکې له آلمان او استرالیا هیوادونو سره د افغانستان تګلاریز تړونونه لاسلیک شي. د بهرنیو چارو وزارت دغه ټکي په څرګندولو سره وایي اوس له دغو دوو هیوادونو سره خبرې روانې دي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي ټاکل شوی چې د همکارۍ یو سند له اروپایي ټولنې سره هم لاسلیک شي. په همدې حال کې د چارو یو شمیر کارپوهان وایي چې دغه څیر سندونو لاسلیک به په افغانستان کې سیمه ییز سیالۍ زیاتې کړي. ظاهر بهاند له نورو جزئیاتو سره. د بهرنیو چارو وزارت ویاند د روان د زیسکال په می میاشت کې د شیکاګو له غونډې د مخه له آلمان او استرالیا سره د اوږدمهالو مرستو د تړونونو د لاسلیک کولو هیله څرګندوي. دولت افغانستان با استرالیا، جرمنی در مذاکرات هستیم که امیدوار هستیم بتانیم هر دوی این اسناد همکاری استراتژیک که دراز مدت را قبل از تدویر نشست سران ناتو در شیکاگو به امضا برسانیم. در هغه محل چې له دې وړاندې هم له ځینو هیوادونو سره د اوږدمهالو مرستو تړونونه لاسلیک شوي. د تیر کال په اکتوبر کې له هند سره لومړی هوکړه لیک، د روان کال په جنورۍ کې له ایتالیا سره د اوږدمهالو مرستو هوکړه لیک، له فرانسې سره دولتي تړون او له بریتانیا سره د اوږدمهالو ژمنو تړون. له دې سره جوخت د سیاسي چارو ځینې کارپوهان وایي په لنډمهالې کې د مرستو تړونونو لاسلیک کول به د هیواد لپاره کومې پایلې ونه لري. در کوتاه مدت ما نباید انتظار داشته باشیم که امضای پیمان تغییرات عمدهی در زندگی مردم عوام افغانستان به وجود بیاره، اما برای نسل بعد از این میتونه زمینه ساز یک دولت باثبات، بارفاه و آینده روشنتر برای مردم افغانستان باشه. موږ د هغه پیمان مخالفی، شدیدا مخالفی، چې هغه پیمان د نظامی هډو ورکول اروپایان یا غربیان ته په افغانستان کې ځکه نظامی هدی ورکول د دې معنی ده چې د افغانستان حاکمیت به د غربیان په لاس کې. ځینې ګاونډي هیوادونه له امریکا سره د کانګلاریز تړون د لاسلیک کولو په اړه د لیدلورو بیلوالی لري او د رپورټونو له مخې ځینې هم له لاسلیک کېدو د مخنیوي هڅه کوي. افغان حکومت د ملي ټلوالې او د امریکا د کانګرس د پلاوي ګډه اعلامیه وغندله. د بهرنیو چارو وزارت دغه اعلامیه د افغانستان د ملي ګټو پر خلاف بللې ده او وایي چې د افغانستان د سیاسي نظام په اړه د بهرنیو هر ډول نظرونه د هیواد په کورنیو چارو کې روښانه لاسوښنه ده. تېره ورځ ملي ټلوالې او د امریکا د کانګرس پلاوي په یوه ګډه خبري غونډه کې د سیاسي نظام پر بدلون ټینګار وکړ او اوسنی نظام یې په هیواد کې د کړکېچونو لامل بللی دی. د بهرنیو چارو وزارت د ملي ټلوالۍ او د امریکا د کانګرس پلاوي له لورې د ګډې خبر پاڼې په غبرګون کې ویلي چې سیاسي نابانډې ډلې کولی شي د نظام بدلون او یا د حکومت په هر ډول سکالو کې خپل لیدلوري په ډاګه کړي. خو د افغانستان په سیاسي چارو کې د بهرنیانو هر ډول لارښوونه او لیدلوری ښکاره لاسوهنه او د ملي ګټو په نټه کړنه ګڼل کېږي. هر ګونه اظهار نظر اتباعي خارجي در رابطه به نوعیت نظام سیاسي در افغانستان، در رابطه با مسائل داخلی افغانستان، یک مداخله سریع در امور داخلی افغانستان است، ما او را تقبیه میکنیم. خود ملي ټلوالې ویان د نظام بدلون په هیواد کې روانو سیاسي کړکېچونو یوازنۍ حل لاره بولي او وایي چې د بهرنیو چارو وزارت ورته غبرګون د حکومت د پرځان نډاډیانې ښکارندویي کوي. حقیقت این است که اینا تحمل گفتگو را، هیچ نوع گفتگو را راجع به سرنوشت سیاسی افغانستان ندارند و حکومت مایل نیست که مردم از طریق انتخاب والی ها و ولسوال ها و شاروال های خود در اداره امور کشور شریک شوند، اما مردم دیگر از حکومت های اقتدارگرا و فاسد به سطوح آمدند. د وړاندې د ملي ټلوالې مشرانو په آلمان کې د امریکا د کانګرس له غړو سره ګډه غونډه کې پارلماني نظام ته د افغانستان د ریاستي نظام بدلون غوښتنه کړې وه چې د حکومت لکلکو نیوکو او غبرګونونو سره مخ شوه. داسې چې ولسمشر حامد کرزي هم د غونډې په غبرګون کې وویل چې افغانستان د نړیوالو سیاسي ازمیښت ځای نه دی. میخوام با بسیار صراحت و قاطعیت بگویم که ما هرگز اجازه نخواهیم داد تا رویای خطرناک یک ازمایش سیاسی دیگر در کشور ما به واقعیت بپیوندد. دری پټون له مخې ځینی امریکایي سناتورانو چې له وړاندې په برلین کې د ملي ټلوالې غونډه کې ګډون کړی و په کابل کې د ټلوالې د یونې ورځې غونډه کې هم د ګډون هیله درلوده، خو د افغانستان د ویزو ترلاسه کولو کې پاتې راغلي. له تاسو درنو لیدونکو او له خپلو ټولو تخنیکي ملګرو څخه په مننه سره دا ونړۍ 15 بجې له مرکز څخه مننه کوم. خاط او بریالي اوسئ.